مشابه په مدیریت ترلاسه کولای سي. پهارا پولا چیا قربان کړم دا خپل کلی با پتا سوګران کړم. عزیز قسمی که در آغاز برنامه گفتیم ما آقای قریب الرحمن سعید مسئول عمومی حزب اسلامی افغانستان در اروپا را از طریق خط اسکایپ با خود داریم. قبل از اینکه ما آقای سعید خوش آمدید بگویم به پنجره اروپا، از آقای آجی انجینر زبیولا آزادزوی سپاسگزاری میکنیم که زمینه گفتشونو در با تلویزیون پیام افغان مساعد ساختن. آقای سعید بسیار خوش آمدین و برنامه پنجره اروپا. موفق کامیاب باشین. نهایت ممنون جناب شماریان صاحب، شریفی صاحب و تمام کارکنای همی پروگرام و پارویشان تمام برادرها و دوستایی که فعلا پروگرام میشنون و تمامشان سلام های خود را عرض میداریم و خوش آمدید میگیم با این پروگرام. موفقیت و کامیابی تان میخواییم. جناب آقای سعید، عیعت از شما با نمایندگی آقای کریم در امین کریم در کابل تشریف دارن و در مورد مذاکراتشان با دولت افغانستان فعلا این پروسه ادامه داره. شما میخواین، از شما میخوایم که پوینت های بسیار مهم و عمده ای را که حزب شما با دولت افغانستان برچسب ساختن یک بار به شکل بسیار مختصر یادآوری کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. باید از کنم که حزب اسلام افغانستان به طول مرحله که تقریبا من در اشرف خانی در حکومت نمخکم در ورس مشر کرزی سره در دوزر لس کال نوروز رسمی لیدری کتل در رو دی او په دې اړه خپل لیکلي پیغام درلود، خپل لیکلي شرایط یې درلودل. دې شرایطو باندې د ولسمشر شل کردي سره تقریبا درې څلور ځلې رسمي استعفا یا تور چې په هغه کې زه هم شامل یم لیدلې کتنې کړي، تر څو موږ په دغه سیاسي مسایلو باندې راضي شو او د یو بین الافغاني حل لپاره د افغانستان د مسلې لاره پیدا کړو. په دې وتوانېږو چې د افغانستان مسله د افغانانو ترمنځ د خپل منځي خبرو په واسطه حل شي او د پردیو موجودیت چې دغه د جنگ او د جګړې بانه ګرځېدلې دا موجودیت ختم شي او د افغانستان کې د جنگونو او په دغه اوسنیو تباهیو مخه ونیول شي. متاسفانه چې په هغه وخت کې کوم داسې خاص نتیجې ته ونه رسېدو، که څه هم ولسمشر کرزي ډېر وخت وکړې خو نه توانېدلې کوم اخري مرحلې ته ورسېږو. دا مرحله بیا همدغسې د جناب ولسمشر اشرف غني حکومت ته پاتې شوه او د دې حکومت تر اتګ د اشرف غني د انتخاب سره سم دا مسله دا سره شروع شوې. اما په دغه وروستیو دو میاشتو کې هغه وخت چې جناب پیر سید احمد ګیلاني د سولې د شورا رئیس وټاکل شو او د سولې د شورا ټول هیئتونه نوي شو، نو په دې مذاکراتو کې هم هغوی دلچسپي واخیسته او دوباره یې د حزب اسلامي هیئت ته بلنه ورکړه. حزب اسلامي افغانستان تل دا هڅه کړې او کوشش کوي چې د افغانانو قضیه لکه څنګه چې ما مخکې ویلې د خپله د افغانانو ترمنځ په افغانستان کې حل و فصل شي، نه په بیروني ملکونو کې او نه د بیرونیو هیوادونو تر سرپرستۍ لاندې. موږ توانېږو چې په خپلو منځو کې د خپلو خبرو اترو لارې دا مسله حل کړو. په همدې خاطر حزب ترجیح ورکړه خپل هیئت ته او خپل هیئت ته اجازه ورکړه تر څو په دغه خبرو کې په رسمي کې شرکت وکړي. په دې خبرو کې تقریبا کوم هیئت د حزب اسلامي چې د محترم انجینر سلبابي کریم تر مشرۍ لاندې هلته کار کوو تر اوسه پورې په تقریبا په ډېرو سختو شرایطو کې د پنځه هغه موادونه چې هغه د دولت د عالي شورا او د حزب اسلامي د هیئت ترمنځ د ابتدایي نقاطو باندې بحث شوی هغه را مخکې کړي او په هغې کې تقریبا پنځه مواد و چې د پنځه موادو نه یې په شلو موادو باندې په تقریبا یو میاشت یا یوه نیمه میاشت بحث نه وروسته توافق وشو. اما پنځه داسې مواد پاتې شو چې هغه د سولې شورا هیئت د هغې د منلو نه او یا د هغې باندې د بحث کولو نه ځان وژغوره او هغه ولسمشر اشرف غني ته راجع کړل. ببخشین آقای سعید، همینجا همین موارد را که شما اختلاف است برجسته کنین، کدام موارد اختلافی را لطفا برجسته بسازین که با دولت موجود افغانستان در کدام موارد اختلافات موجود است؟ بله، پدر پنځه نقاطی که چکم اختلافی مسائلی
بلکې دا ټول تقریبا تفاهمي مسائل دي چې هغې باندې یو تفاهم شوی، ولې حزب اسلام افغانستان هیڅ نوع کوشش نه دی کړی چې په دې مذاکراتو کې کوم داسې شرایط وړاندې کړي چې هغه افغانستان د دولت د اوږو نه پورته وي یا درانه د هغې په اوږو باندې هوي ده، داسې کوم شرایط وړاندې کړي چې په هغې کې حزب اسلام افغانستان د خپل ځان دپاره یا د خپلو ارکانو ازاو دپاره کوم امتیاز غوښتی یا په حکومت کې د ګډون داسې کومه غوښتنه کړي، بلکې دا ټول شرایط دا ټول مسایل دغسې مسایل دي چې هغه د افغانستان د دولت خپل د خپلې ګټې مسایل دي چې باید د افغانستان دولت په هغې باندې استحکام پیدا کړي. په دې کې کوم توافقنقات چې په پنجسته دي او په هغې باندې توافق صورت ونه نیوه تر اوسه پورې او په ته داسې ښکاري چې شاید صورت ونشي، هغه په هغې نقاطو کې یو د په سیاسي بندیانو آزادېدل دي چې په یو نوم او بل نوم باندې نیول شوي، یا د سیاسي رقابتونو د لګانه، یا د خپلمنځي دښمنیو د لګانه، یا د کورني رقابتونو د لګانه، هغوی نیول شوي بندیخانو کې پراته دي. په زرګونو کسان دغسې دي چې هغوی په مختلفو زندانونو کې بدون د دوسیې او بدون د کوم جرم نه شپې تېروي. د دې په څنګ کې بل مهمه خبره چې هغه د بهرنیو فوزونو موجودیت او شتون دی، او په دې باندې فقط یو مهالوش، هماغه مهالوش چې پخوا په خپله ولسمشر اوباما هم خبره کړې چې تر 2016 کال تر اخره پورې به د هغوی فوزونه په مکمله توګه د افغانستان نه ووځي، په دغسې یو مهالوش باندې یو تفاهم او توافق و چې باید دا صورت ونیسي، ولې موږ غواړو چې افغانستان آزاد او مستقلي او په خپله د خپلې پرېکړې او د خپل امنیت ساتلو جوګه اوسېږي، او زموږ ملي اردو او ملي پولیس د دې قادر په دې قادر چې د خپل ځان نه په خپله دفاع وکړي او د خپل ولس حق او د خپلې ځمکې ارضي تمامیت وساتلی شي. تر څنګ یې په پاکستان کې تقریبا زموږ ګڼ شمېر د 2 میلیونه 2.5 میلیونه نه زیات مهاجرین مېشتي، او هغوی ته هغوی راتګ بېرته افغانستان ته د ستورو ستورو سره مخ ته، په دې خاطر باندې چې اکثره کورونه نه لري، ځایونه نه لري، دلته چې راځي په یو بد حال کې ډېر کورنۍ داسې دي چې هغوی یا په پاکستان کې د راتګ په وخت کې چوپ کېږي، یا که افغانستان ته راشي زیږیدای نه لري، ماشومان یې تلف کېږي، خپل کورنۍ تلف کېږي، سره د منځه ځي. په دې خاطر کورنۍ ته نه خکې چې د پاکستان نه بېرته افغانستان ته خپل کورنۍ ته راشي. د حزب یو غټه غوښتنه هم دا د افغانستان حکومت باید داسې شارکي یا داسې خرګوټي تهیه کړي چې د هغې په هغې کې او دې مهاجرینو ته هلته د سکون او د ناستې ځایونه پیدا کړي، تر څو دوی په اطمینان سره وکولی شي بېرته خپل وطن ته راشي، په خپل ټاټوبي کې او په خپل کور کې اوسېږي، او د خپل وطن د خدمت کولو جوګه شي. د دې تر څنګ یو بله نقطه چې هغه ډېره مهمه ده، هغه ټول د افغانستان د دولت پورې اړوند دي، لکه د مهاجرینو مسله چې افغانستان کې ورته د مهاجرینو وزارت شته، او د مللي کمیټو لخوا نه هلته د مهاجرینو کمیساري ده، د هغوی طرف نه په دې سلسله کې پوره کومک کېږي. اما متاسفه نه چې په دې مسایلو باندې تر اوسه پورې توافق نه وی شوی. بله مهمه مسله چې هغه تر اوسه پورې د توافق پرې ونه شو، هغه د انتخاباتو په کمیسیون کې د پوره اصلاحاتو مسله او د متناسب نمایندګۍ مسله ده، چې که متناسب نمایندګۍ په اساس انتخابات شي، تر څو احزاب پکې د احزابو په حیث باندې رایه والي او د خپل ولس لپاره یو منظم او بهترین نظام ثابت نظام چې هغه ولسواکي نظام وړاندې کړي. تر اوسه پورې په دې نقطو باندې توافق ونه شو. ما ته داسې نړۍ پیغامونه داسې ما ته ښکارېږي چې ولسمشر او د هغې کوم هیئت چې دی هغوی شاید په دې سلسله کې خپله ناتواني ښودلي، او کېدای شي چې تاسې کوم اخري نقطې ته ورسیږي، په داسې حال کې چې زموږ د ټولو هیلې دا دي او د ولس هیلې دا دي چې یو توافق صورت ونیسي، ټول خانان بېرته په خپل کور کې او په خپل ټاټوبو کې سره راټول شي، دغه نظام چې د فساد او د مافیایي عناصرو نه ډک دی په یو اصلاحي نظام باندې تبدیل شي، او په افغانستان کې احزابو ته، قوي احزابو ته لکه حزب اسلامي غوندي، اجازه ورکړل شي چې آزاد خپل فعالیتونه وکړي، او تشکر کوي انتخاباتو کې تشکر اجازه بتین بین آقای شریفی په آزادانه توګه شرکت وکړي. بله سیف، عفو. دو مورد بسیار مهم است آقای سعید، شما میدانین از طریق رسانه ها، از طریق اذهان عامه، که حزب اسلامی متاسفانه محبوبیت خود به طور قاطع از دست داده، و در خصوصا در بین روشنفکرهای جامعه روشنفکر افغانستان منیسه یک حزبی که در جنگ های سالهای 90 باعث قتل و کشتار تعداد زیاد از افغان ها شده،
شما اعتماد مردم نسبت به حزب اسلامی تا چی سرحد میبینین؟ آیا یک طرز تفکر وجود داره که حزب فعلا حیثیت یک موری سوخته ای را داره که گویا دیگر هیچ کار و توان از دستش ساخته نبود، خاص برای تشریک، برای قدرت و سهم در پولهای بادهاوردی که از این طرف و آن طرف میان، به این بانه اینا به افغانستان تشریف بردن که تا در این مشارکت سهیم شوند؟ نظر شما چی است آقای سعید؟ ستا سوال نه تقریبا یو پول پسی متبادی همه سوال نه دیشه دیر دوستان کهی متاسبانه چه یو خو دم پا ولس که ده حزب اسلامی ده محبوبیت خبره ده. بله. او پدی ها باید بیم چه حزب اسلامی افغانستان هم ده اوس یوازی ده مهاجرین و پسه که کتاسو گوره تقریبا دونیم میبینه مهاجرین چه پا پاکستان که شاوخا که بشته دی اکثریت مطلق ده تنظیم سر مربوط کرکتی. د افغانستان په ولس کې د افغانستان په بیلوبیلو ولایتونو کې په بیلوبیلو قومونو کې حتی حزب افغانستان خپل اعضا لري، خپل غړي لري، خو متاسفانه چې دا دېرش کاله مسلسل حزب افغانستان بیرون پاتې شوی، تبلیغاتي کړۍ ټولې د مخالفینو په لاس کښې دي او همدا اوس هم د مخالفینو او د دښمنانو او داسې کسانو په لاس کښې دي چې هغه هم دینسیتیزه دي او هم د وطن سره مینه او علاقه نه لري او هم دغه د بادراوړو ډالرو چې تاسو ویلې په دې باندې د خپلې مستۍ له خاطره هغه عادي خو تبلیغات کوي او د حزب د بدنامولو لپاره کوښښ کوي. په داسې حال کې چې حزب اسلامي افغانستان تل د سولې او امن غږ کړی، مګر دا چې په حزب اسلامي باندې جنګ مسلط شوی، حزب اسلامي حتی د روسانو د مداخلې په وخت کې د 1970 کلیزې کې هم پر روسانو غږ وکړ چې روسان دې ووځي او د افغانستان ولس ته دې اختیار پرې واک ورکړي چې هغوی خپل رژیم په خپل نظام په خپله وټاکي. او بیا د هغې نه وروسته د رژیم په آخري وختونو کې د ملګرو ملتونو د نماینده له لارې حزب اسلامي غوښتل چې داسې یو بې طرفه حکومت منځته راشي چې په افغانستان کې واکمني والي او د دې واکمنۍ لاندې د انتخاباتو دپاره د ازادو انتخاباتو دپاره لاره جوړه کړي تر څو موږ وتوانېږو چې افغانستان کې ولسواکه نظام راشي. متاسفانه چې هغه نظام په یو کودتایي نظام باندې تبدیل شو او بیرته هماغه د روسانو د وختونو نه وروسته هماغه عناصر هماغه کتلې چې د افغانستان د ولس قاتلین وو هغوی بیرته په نظام باندې مسلط کړل شو او فقط د نظام یو څو کسانو تغییر وکړ. او د هغې نه وروسته بیا کله چې د امریکایانو د افغانستان په امورو کې مداخله وکړه، نظامي اشغال شو، افغانستان په نظامي توګه اشغال شو، یو ځل بیا د امریکا او ناتو طرف نه د هماغه وخت نه حزب افغانستان خپل فارمول لري او هغه فارمول همدا دی چې من په افغانستان کې نه چا ته اجازه ورکړو چې د افغانستان خاوره د بل چا په خلاف استعمال شي او نه چا ته اجازه ورکړو چې د افغانستان خاوره هغوی زموږ خپله د خپل ولس په خلاف استعمال کړي. په دې باندې او د حزب شرایط یا د حزب وړاندیزونه همیش دغه ډول شوي دي. دا چې کوم مخالفین هغوی چې د حزب د عظمت نه او د حزب د محبوبیت نه او د حزب د نظم نه په ویره کې دي، هغوی تل عمر دغسې تبلیغات کوي چې حزب اسلامي یو مهره سوخته ده. خو دا مهره سوخته به هماغه وخت معلومیږي چې کله حزب اسلامي انتخاباتو کې په ازادو انتخاباتو کې شرکت وکړي او د حکومت محبوبیت ور ثابت شي. همدا اوس هم په داسې حال کې چې حزب اسلامي افغانستان رسمن په دغه انتخابات مخکېنی انتخابات کې شرکت نه دی کړی، تقریبا په ولسي جرګه کې د 40 او 50 کسو په شاوخوا کې د حزب کسان منتخب شوي راغلي او هلته ناست وي د بې طرفه او مستقل نمایندګانو په حیث باندې. په داسې حال کې چې هلته په کابل کې مشخصتر آقای سعید میخواهم از شما بپرسم که نظر شما در مورد طالبان چی است، در مورد داعش چی است، در مورد القاعده چی است، چگونه حزب اسلامی به این گروه ها میاندیشه؟ حزب اسلام افغانستان خپله یو مستقل ارګان دی چې تقریبا دغه د 48 کاله د موجودیت کې او دا ارګان دا تنظیم په ولس کې په مختلفو پرګنو کې ځای لري، خپله پالیسي لري، خپل اهداف لري، خپل مرام لري. د یو ازاد مستقل افغانستان په فکر کې دی، په افغانستان کې د یو عادلانه او منصفانه نظام د قیام لپاره هلې ځلې کوي. د افغانستان کې د خپلواکه نظام چې د ولس په خوښه انتخاب شوی دغسې یو نظام په حیثه کې کار کوي، مرام لري، اهداف لري. او دا اوسنی تنظیم نه دی، یا داسې یو تنظیم نه دی چې په هوا کې بیرون جوړ شوی او موږ وایو چې په هغه د دې تنظیم به د نورو تنظیمونو سره مسایل څنګه دي. موږ په خپله اصول لرو، د خپلو اصولو حزب اسلامي د خپلو اصولو له مخې په افغانستان کې د سولې او امن او د استقلال لپاره کار کوي. او په دې کار کې انشاءالله موږ د ټولو نه ګړندي یو
او په دې ترتیب د حزب اسلامي ارکان په هر ځای کې چې دي هغه په دې پدې سره چې ان شاء الله پوره اخلاص سره کار لري. طالبان، داعش او یا نور کوم تنظیمونه چې دي هغه خپل پاسګال لري، خپل مسایل لري. موږ دغه په مستقله توګه تاسو ګورئ چې د لکه مخې چې ما ویل د کرزي د رژیم سره او د هغې نه وروسته دا د د اشرف غني د رژیم سره د چاپېر خبرې کوو، د سولې خبرې کوو، او موږ په دې سولې په خبرو باندې په دې باندې ایمان لرو چې د افغانانو موضوع د افغانانو د خپلمنځي خبرو په واسطه باندې حل کېدای شي. دا چې طالبان یې څنګه حل کوي یا دا چې داعش او نورې څنګه حل کوي دا د هغوی مسله ده او هغوی خپله پوهېږي او کار پوهېږي. زموږ لاره جدا او دغه لاره ده چې موږ اعلان کړي او بیا هم اعلانوو او په اصرار کوو انشاءالله. آقای سعید، یک مقدار فرصت میتیم بعد با چند بیننده عزیزم، ولی یک موضوعی که بسیار مهم است و حیاتی است مسئله امنیت در داخل افغانستان است. قسمی که شما میبینین روز و روز امنیت در افغانستان خراب شده میره و یکی از دلایلی که امنیت در افغانستان خراب شده میره ضعف قوای مسئله افغانستان است، ضعف پلیس افغانستان است، ضعف اردوی افغانستان است و ای هم از این هم چشم پوشی کردن هم میتونیم که با خروج قوای ناتو و کشورهای خارجی از افغانستان در بیامنیتی در اوضاع افغانستان زیاد افزوده شده. آیا چطور حزب اسلامی یک بند بسیار مهم را که او موجودیت سراپا قطع اساکر خارجی در افغانستان است، آیا اردو و قوای مسئله افغانستان توان نگه داشت امنیت در افغانستان خواهد داشت؟ از نظر شما تاسی څو مسائل مطرح کړل، جب دا عمیق بحث وړي او ډیر ښه سوال دی. د افغانستان کې د امنیت مسله تر ټولو لومړی زموږ د نظام مسله ده. موږ په افغانستان کې کوم نظام چې اوس موجود دی، دا نظام د افغانستان د خلکو د مسائلو جواب ورکوونکی نه دی. دا نظام په خپلو منځو کې کشمکش لري، په خپلو کې رقابت لري. دې ته د ملي وحدت نظام هم وایي او په ډېرو ځایونو کې د دوه سري نظام په نوم باندې مشهور دی. تاسو ګورئ چې دا نظام جوړ شوی، د دې نظام د جوړښت نه تر اوسه پورې موږ په ټولو ولایاتو کې سرپرست والیان لرو، په ټولو ولایاتو کې مافیایي عناصر او مافیایي کړې حاکمې دي، د ځمکو غصب او د چورو چپاول جریان لري، او تر څو پورې چې دا چورو چپاول جریان لري د غټانو او د مافیایي کړیو په واسطه باندې په طبیعي توګه باندې په لاندې خلکو کې او طبقاتو کې او په هغه خلکو کې چې هغوی بېکاره دي، په هغوی کې دغسې رجحان به پیدا کېږي او دغسې میدان به کاسګوري زمونږ ولس تقریبا 2 میلیونه تر 3 میلیونه پورې په هیروین او په عدسي مواد او نشي توکو باندې روږدې شوي. په همدې ترتیب باندې بیکارانو شمېر دومره زیات ته چې 50,000 کورنۍ تر اوسه پورې د افغانستان نه تېښتې ته اړ شوي تر څو خپل ځانونه مسؤول ځایونو ته ورسوي. او د دې ټولې لهدا ده چې زمونږ د ارګ مسؤولین په ارګ کې ناست دي، هغوی د ارګ نه د راوتو جوګه نه دي، او هغوی په خپلو منځو کې حتی یو مکتوب لیکي خب ببینین آقای سعید، انتقاد که سر دولت فراوان است، من با شما موافق هستم، ولی در این گفت و شنود میخواییم که برای پولیس و اساکر موارد داشتیم که من یا دلیلیم لکه اردو یا دلیلیم سمزر پولیس و ملی اردو لرو من سر تقریبا دیز دیاب نظامی وسایل و پس من شد زمان طول نظامی وسایل در دی دی آر و سبان دی نامی بیرونی زواکونو چه افغانستان تر ارلی دوی نه کواسا و انتبا شو او مازمون ملی اردو تایی وسایل برف ور نکرد و زمان ملی اردو طول از دفردی و پا بیساکو بانی ولاره ده در روی ماش دفردی زای نده من پا دی سر سر که خبال تر حال رو او غد تر حدر تر انشالله پا غی سر سر که بیا پا دی من پاسو کو ملی پولیس هم پا دی ترتیب باندی پا پردی و بیساکو ولار دی من غد مشکل داده چی وسایل نظامی وسایل مونږ ته امریکایانو حتی مونږ پیشنهاد وکړ، ما په خپله یو لیکنه کې پیشنهاد وکړ چې امریکایان چې دغه وسایل په پاکستان پلوري یا ازبکستان او تاجکستان ته بیرته وړي، دغه وسایل دي افغانانو ته پرېږدي، دا د افغانانو حق دی، افغانان وسایل دوی تبا کړي، په بدل کې دغه وسایل بیرته د افغانانو ته پرېږدي، افغان ملي اردو ته یې پرېږدي، افغانانو پولیسو ته یې پرېږدي، تر څو دوی پرې د خپلې ځمکې او د خپلې خاورې نه دفاع وکولی شي. متاسفانه چې امریکایانو خپل ټول وسایل هغه وسایل چې هغه دوی درلودل او غوښتل یې چې وباسي، یا یې عملته کباړ کړل او یا یې هغه بیرون ویستل چې دا د افغانستان د ملت سره د ولس سره ډېر ستر خیانت وکړ. د دې تر څنګ هغه وسایل چې اوس افغانستان غواړي چې خریداري کړي، هغه خریداري کولی نه شي ځکه چې د هغې لپاره بودیجه
ګوجن لري کوم ملکونه د دې سره کومک کوي هغه کومکونه پرې بندېږي. دا زموږ لپاره یو ستره غریزه ده چې موږ ورسره وسپښې. تشکر. خوب اداره عمل باز دیده شوه که مختصرا چې زموږ مشکل په دې باندې نه حل کېږي چې موږ په بیرونی وسایلو باندې د خپل ملت کې داخلي جنگونه ختم کړو. موږ به د داخلي جنگونو او کورنۍ جنگونو لپاره د ختمېدو لپاره د بیرون افغاني ډیالوګ لپاره لاره خلاصو. لکه حزب اسلامي چې همدا اوس افغانستان د دولت سره په داسې حال کې چې په دې مطمئن دی چې دا دولت واک نه لري، اختیار نه لري، خو بیا هم د خپل ولس د اطمینان په خاطر او د خاطر د دې داسې په خبرو مصروف دی. که موږ دغسې طالبان او نورې ډلې چې هغه د اوسني حالت کې اوسني مرحله کې د جنګ جدل په مرحله کې دي دغسې یو حالت ته راوړو کولی شو د بین الافغاني ډیالوګ یوه برخه یې وګرځو. انشاءالله د ملي اردو لپاره به کار کم شي او همدارنګه د پولیسو لپاره او هغوی به فقط هماغه مهم عناصر څوک چې په جامعه کې د نورو جرم او فساد د خپرولو کوشش کوي د هغې د مخنیوي بله یې به کوشش کوي. تشکر. بیا به دومره سر ته ضرورت نه وي. خانم جویا بفرمایید شما. بله، من خدمت شما سلام عرض می دارم. آقای سعید، من می خواهیم یک سوال از شما طرح کنم که در باوجود می فهمیم که افغانستان امواره درگیر است و امواره جنگ و امواره ناامنی در افغانستان روی هم رفته است. در هر حالتی که باشه بازم در افغانستان خشونت علیه زنان امواره است. در نظر شما در این مورد چیست؟ در مورد خشونت علیه زنان در کشور عزیز ما؟ محترم فوری، زه تاسو ته خراغلاس ویم. او دا ډېره مهمه او اساسي پوښتنه ده، ځکه چې ښځې زموږ د ولس نیمایي برخه تشکیلوي. د ښځو تعلیم، د ښځو تربیه، په جامعه کې د ښځو د کار ونډه، د جامعې او د ټولنې په پیسه کې د ښځو د آبادۍ او پرمختګ لپاره کار کول، د ښځو حصه اخیستل، دا یو د اساساتو او د اصولو دی چې باید په دې سلسله کې کار وشي. زمنګ پالیسی نه یوازې دا ده، بلکې دا چې حتی موږ یا حزب اسلام افغانستان اولین تنظیم وو چې د هجرت په مرحلو کې د نجونو لپاره ښوونځي جوړ کړل، د نجونو لپاره یې لیسې جوړ کړې او حتی فاکولټي کې فاکولټو ته شاملېدو لارې ورته خلاصې کړې. او د دې تر څنګ د حزب اسلامي افغانستان د ښځو د تنظیم تر نامه لاندې تنظیم اسلامي زنان یو ست تنظیم درلود چې د هغې تنظیم شاخونه اوس په افغانستان کې فعاله دي الحمدلله او په مختلفو ځایونو کار کوي. موږ په دې سلسله کې څوک چې خشونت کوي د ښځو په خلاف باندې، د ښځو سره هغه تقریبا د اسلام د هغه اصل نه عدل کوي چې الله جل جلاله د هغې رسول په هغې باندې اصرار کړی دی. یو د ښځو دغسې راویستل دي چې هغه د افغانستان د ولس ښځې د غربي کلتور په تله کې اچول او مطلق غربي کلتور ته د هغوی راجع کول یا د فحش و فحشا په لور باندې د هغوی رهنمایي کول په طبیعي توګه دا زموږ د جامعې د سنتو نه او زموږ د عناناتو او د عقایدو په خلاف دي او د الله جل جلاله د غیر دین په خلاف هم دي. موږ په دې سلسله کې صریح او څرګند موقف لرو او زموږ موقف هم دا دی چې د ښځو سره او د ښځو د ټولنې سره باید هماغه معامله وشي، هماغه سې چلند وشي لکه څنګه چې د الله او د هغې رسول پرې خوشحالېږي او څنګه چې زموږ د جامعې سنت دي. په دې سلسله کې دویمه لار نشته. خشونت په هر صورت چې په هر ډول چې کلک د غندلو وړ دی او موږ په هېڅ صورت طرفدار نه یو. تشکر آقای سعید. آقای سعید، البته موقع مساعد خواد شد که شما در تلویزیون پیام افغان با یک برنامه که با جناب آقای خطاب با شما تایه خواهیم دید، سوالات متعدده از شما مطرح خواد شد، ولی در این فرصت کوتاهی که برای ما مساعد است، یک سوالی که همیشه برای هر افغان تقریبا مطرح است و او سوال هست که البته ای راجع میشه به آقای حکمتیار، ولی نیابی اگر شما پاسخ به این سوال بپردازین که در سالهای 92 آقای حکمتیار وقتی که صدر اعظم افغانستان تایید شدند، اینا به جایی که از این کرسی را اعراض کنند بیاین از طریق مفاهمه داخل صحبت شوند، ولی با ابا از چوکی صدارت با جنگ، راکت پرانی و عملات پرداختند، این موقعیت حزب چگونه شما تشریح میکنین؟ متاسفانه چې دا ډېر یو غلط تصور دی او د دشمنانه تبلیغات او تصور دی چې دای خلق کړي. هغه وخت چې محترم حکمتیار د افغانستان صدراعظم تعین شو، په هغه حیاتونو کې چې زه پخپله پکې د استاد ربانی سره او د مرحوم انجینر احمد شاه مسعود سره موږ څو څو ځلې لیدلي تر څو د انجینر صاحب حکمتیار د حق دپاره او د هغې دپاره دا رقم ورشي. متاسفانه چې داسې خنډونه پیدا و چون نظام
ظاهر د مرحوم مصدر باغي په ریاست جمهوری کې مواکو اختیار لکه څنګه چې د اوسني نظام واکو اختیار د پردي سره دی دغه چې د هغې نظام واکو اختیار د هغوی سره په خپله نه و یو دوه چې هغوی د حزب اسلامي د قوت نه او د قوت سره د راداخلېدو نه سخته ترهه او ویره درلوده موږ څو څو ځلې کوشش کړی چې دا مسله د خیر او کد د نارینه او د تفاهم د نارینه شي حزب اسلامي هېڅکله د تفاهم لاره نه ده پریښې دا چې تاسو وویل تاسو ویل چې راکټ پرانی شوي جنګ شوی نه ده راکټ پرانی حزب کړي په اوله کې او نه دا د حزب دستور بلکې په حزب باندې عمل متحمل شوي چې کوم وخت کې د حزب ټول مراکز د سخت بمباري لاندې راغلي او تاسو چې کولی په دې ځای کې په دې سلسله کې د اردو او سیاست د عملي چې د پخواني رژیم لاندې د هغې کتاب ولولئ او په هغې کې هغې صریحه لیکلي چې موږ ټول کوشش کوو چې موږ ته حکم کوو چې د حزب اسلام افغانستان مراکز ولو تر څو حزب اسلام افغانستان د چهار اسیا قبله لرې کیلومتر لرې شاته وتپو دا د دې پلان وو د کابل جنګونه نه هدف شروع کړي نه دا د حزب اساس او اهداف وو او هدف د کابل جنګونه د هغه ائتلاف نه شروع شوي چې د تصیف یو طرف ته او اهل تشیع ترجمونه د مزاري د مسلې لاندې بل طرف او تصیف د شورا نظام سره او هغوی د کابل د غرب جنګونه شروع کړل او د هغې وروسته دې جنګونو لمن پراخه کړه بیا وروسته کله چې په حزب باندې د جنرال دوستم او د احمد شاه مسعود د طرف نه مستقیما حملات شروع شو هوایي بمباري شروع شو حزب به په طبیعي توګه باندې خپل ځان نه دفاع کړي تشکر آقای سعید درست است د دفاع په وخت کې چون د احمد شاه مسعود او دوستم د مراکز د خار په منځ کې او په دې په دغوی مراکزونه به د حزب مراکز ویشتل کېدل یا به د تپای د تپای د توپ د تپای نه د جنرال فهیم د قومندې لاندې دا مراکز ویشتل کېدل په ترتیب طبیعي توګه باندې به په دې سلسله کې افادې خوا ته کمځای رغېدلې وي او څوک به پکې مړ شوي وي چې په دې باندې افسوس کوو او دا د افسوس خبره ده هر صورت یو انسان مرګ د ټولو انسانانو مرګ دی حزب اسلامي افغانستان په دغه باندې همیشه افسوس کړی او همیشه افسوس کوو چې دغسې واقعي پېښ شوي چې په هغې کې ولس ته به نقصان رسېدلی اما دا نقصان دا قصدي نه و بلکې دا دفاعي حالت همیشه حزب اختیار کړی هېڅکله نه حزب حمله نه ده کړې یو تاریخ زه تاسو ته تشکر آقای سعید کفایت میکنم تشکر آقای سعید شریفی صاحب بینی تشکر خب فرصت کم است البته تذکر میتونم که ما با آقای خطاب صحبت کردم که زمینه یک مصاحبه مکمل شما و دیگر از نماینده های اس با تلویزیون پیام افغان در آینده نزدیک سرسامان خواهد شد که در اوج سوالات متعدد مطرح خواهد شد ولی ما چند بیننده را هم میخواهیم که روی خط داشته باشیم ولی خواهش همیشگی ماهی است که امی فرصت را که تلویزیون پیام افغان در اختیار ما گذاشتن بیننده های عزیز هموطن های عزیز ما باید در افزش با ما کمک کنند یعنی عفت زبان و کلام و آداب صحبت و نکاتی که در ژورنالیسم مهم است باید دوستای عزیز ما بوره مد نظر بگیرن اگر سوال مطرح میکنن باید داخل از الفاظی که نادرست خودداری کنن ما به می آرزو چند بیننده را آقای سعید میخواییم روی خط بگیریم که اونا چی سوالات از شما دارن English. بله بفرمایید شما روی خط هستین بله سلام سلام سید بفرمایید صحبت کنین خود معرفی کنین سلام بر شما و تمام بیننده‌هاتون تقدیم می‌کنم و از دو سوال برای جناب مهمانتان دارم بله یکی که این سخنگوی حزب اسلامی است و اگر یا اقتدار به دست بگیرن باید این سخنگوی دولت باشه آیا به عدولستان دری و پشتو صحبت کرده می دانن یعنی اگر می تانن یک قسمت این گفتار را باید به دریان صحبت کنن نگه ای که آیا آقای احمدیار با ازش آزر است که توان جنگ که بین ازی و آقای مسعود واقع شد و تمام شهر کامل را بیان کردن و شد سپنج دار و شما دست رساندن تشکر سوال شما گرفته شد آقای سعید شما امکانات یادداشت دارین چند بیننده را بگیریم سوالات باز یا امکانات یادداشت دارین
که ولی اگر بهترین بود که یک برادر از امرایشان صحبت میکرد. بسیار خوب. پس اینا دو سوال مطرح کردن که خب من فکر میکنم سوال دومشان جد مهمتر بود، مسئله زبان هیچ سرش بر نمیگردیم، هر کس به هر زبانی که در او فصاحت داره صحبت میکنه حق مسلمش است. در مورد تاوان جنگ سوال کردن، شما شنیدین؟ ولی جواب شما مختصر باشه. بله برادر محترم نهایت سوال مهم میکنم، ما به خاطر به زبان پشتو صحبت کردیم تا که بتانیم به طریق احسن چیزی که در دل خود داریم با آمی شنونده های خود او را منتقل ساخته بتانیم. ما زبان فارسی ما نوشته های داریم، ما مزامینی داریم با زبان و زبان رسمی ما زبان است که ما داریم در پونتون خاندیم، درس خاندیم، ما ابدا امی تعصب نداریم. ما قبلا با گذارنده این پروگرام جناب آریان صاحب صحبت کرده بودیم و اجازه خواسته بودیم که ما بتانیم با می زبان پشتو اگر با قسم احسن امی چیزی که در دل داریم و با شانده های خود منتقل بسازیم. مسئله دوم تاوان جنگی که شهر کابل است، ما یکی خو امی باید برادرها تمامشان شاهد باشن و شاید شاهد هم بوده باشن که کدام جای کابل خراب شدن، تخریب شدن و چی جای هستن که تخریب نشدن. ما اگر شما ببینید و شما شاید شاهد هم باشین که تمام جایی که در وجود قوات های حزب اسلامی در وقت وجود داشتن او را تخریب شدن، او را بمباری شدن. اگر او در نوان بود، اگر این چیزی مناطق شرقی کابل بودن، تمامشان توسط تیارات عباسشان مسئول و دوستان بمباردمان شدن در وقت. شما او طرف شاید در طرف شمالی جای پیدا نکنید که از طرف هند بمباری شده باشه و یا تخریب شده باشه. تشکر آقای سعید. مخرباتی کابل فعلا وجود دارد که اتعال هر شاکری همین صحنه هستن. چه قسم میتونید که حزب اسلامی افغانستان بتانند امو مخرب امو جایی که در او خودشان وجود داشتن او را باوری کنن، از بین ببرن و باز بگن که ایران تشکر آقای سعید. باوجود از این هم حزب اسلامی افغانستان به هر قسمی که بتانه به ملت خود خدمت کرده بتانه، انشاءالله در این خدمت دریغ نخواهد کرد. ولو این تشکر آقای سعید. تلفن بعدی را در تعمیر انسان ها باشد. کفایت میکنه آقای سعید، بفرمایید یک تلفن دیگر اگر خواهد. بفرمایید شما روی خط هستید. سلام علیکم. سلام علیکم، بفرمایید روی خط. ما خواستم از استاد سعید پرسان کنم که نظر و مفکوره حزب در قسمت کسایی که دستشان با خون ملت افغانستان گرفته است با اینا چی تصمیم میگیرن؟ تشکر. خب این چند سوال هم میگیریم آقای بله. سعید، ما چون وقت کم داریم دو سی بیننده را میگیریم، شما انشاءالله دو سی بیننده را که میتونید در حافظه نگاه کنین. بفرمایید شما رو خط هستین. آریان صاحب سلام علیکم، سلام برتان برسه. سلام بر شما. معنی آدم را میگم که به می لعنه که گپ میزنی. فکر میکنم که آواز شما. بله بفرمایید شما رو خط هستین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم و رحمت الله. اما سید جمال هستم، از آلمان صحبت میکنم. بله. در ارتباط خشونت علیه زن، استاد قریب رحمان سید تیرا خدا آورد. بله. اینا در گذشته نماینده حزب اسلامی بودن در اروپا. بله. فلان ای آقا با نمایندگی حزب اسلامی افغانستان صحبت میکنن، اینا نماینده حزب اسلامی نیستن. بله. من خودم در آلمان نماینده حزب اسلامی هستم. موفق باشین. بله. بفرمایید شما روی خط هستین. استاد محترم سلام علیکم. سلام علیکم. السلام و رحمت الله. سلام برای شما، برای همشهری محترم ما، برای تشکر. سلام برای شما همچنان. بفرمایید مطرح کنین سوالتان. استاد محترم سوال مادمی انجینر صاحب میمان شما میاد، در وقت حزب اسلامی اینا شورا امرای دوستان یک جا شدن، اینا جهاد هم کردن به حساب مجاهد هم بودن، هیچ کدام شک شکوه سر جهاد از اینا ما ندارم. چرا امرای قاتل خائن اینا چرا پروتکل امضا کردن؟ همین سوال ما جواب بگن. خب آقای سعید بفرمایید کوتاه‌تر جواب بگن. بسم الله الرحمن الرحیم. ما
قبل یک برادری که سوال کردن که نظر من در برای کسانی که دستش با خون همچین دستن نظر تن چیست؟ ما باید از کدیم که طرفتاری عزیزه که یک محکمه بین افغانی در افغانستان تشکیل شوند تحت یک نظام عدل و اون محکمه تمامی کسانی که در تحت الزام هستند اونا را بخواهند و سپیشند سوال جواب صورت بگیرد و محکمه ملت حاضر شوند. هلویز در افغانستان از علیف تا یا حاضر است انشاءالله در محکمات بیاید حاضر شوند و مقابل ملت خود جواب ببرد. ما کسانی که دردشان به خون ملت است قابل عفو نیستند و نخواهند بود و ما همیش ملت گفتیم و فعلا میگیم که فعلا کسانی که در دولت خواستن اونا قاتلین ملت هستند اونا را باید با محکمه کشنده شوند. اما متاسفانه که در این نظام های فاسد و مردم باز قبول شبکی های اقلام میتن وزارت ها میتن و ریاست ها میتن و اونا فعلا حاکم هستند. پادوی دو نفر برادری که بنام سید جمال سوال کردند که اونا نماینده حزب هستند، ما تا الحال از اون خبر نیستیم، شاید هم بوده باشند، شاید ما دوبارهشان شناختم نداریم و نه برادرای آلمان که اونجا مسئولی رسمی ما عجیس مهاجرزاد است، اونا تا بالا برای ما چیز نگفتن. قبل از او جناب کبیری سر بود، اونا نادرجان کبیری، اونا هم چیز نگفتن و در باره در تمام مجالسی که مجالس بزرگی که در آلمان تشکیل شدن در شهرهای مختلف در بن و در فرانکفورت و در هامبورگ و در جای دیگر ما این دوستا ندیدیم نه نمیشه شنیدیم. متاسفانه که غالبا که اعصابشان کمک تکلیف دارن همین تو چیزا که گفتن. مسئله دوم و سومی که برادر ما سوال کردن که چرا با دوستم یک جا شدین، برادر محترم ما در حالتی هستیم که فعلا با می نظام که صحبت می کنم نظام است که دوستم در این معاون نظام است، اما ما مشکلات داریم. مشکلات چیز که ما می خواهیم که یک دفعه ما مالک یک نظام سالم و نظام مکمل و نظامی که دست پرورده دیگران نباشند مالک شویم و ملت ما یک نظام انتخاباتی مسلط داشته باشند، بعد از او ما میتونیم که به همچو عناصر محاسبه بکنیم. اما فعلا ما به هر کس دست میتیم تا که ما فعلا یک جنجال و یک مشکلی که فعلا در او افتیدیم از او خدا بکشیم. انشاءالله مشکلات دیگری که آیستا آیستا پیش میاد اونا را حل خواهیم کرد. بله با تلفن بعدی بازم جواب. بله بفرمایید. سلام علیکم. با عرض احترام من یک سوال از آقای طریق الرحمن سعید داشتم. بفرمایید. که حزب اسلامی افغانستان از آغاز حکومت انتقالی تا به امروز در حاکمیت وجود داشتم و در چور و چپاول در مکتب های خیالی و اینا سهم کامل از این چور و چپاول هم بردن، مثل آقای فرخ وردک بازو حزب اسلامی بود، کریم خورم بازو اسلامی بود، عادی ارغندیوال از اعضای در بازو تمام از اینا دستان رهبری حزب اسلامی بود، عادی ارغندیوال اینجوری محمد خانم فیلن معاونم آقای دکتر عبدالله و در کابینه تعداد کافی از وزرای حزب اسلامی وجود داره. هیچ والی های مختلف هم داشتن. تشکر. سوالتان کمی کوتاه بگیرین. همین آخرین سوال است که یک دقیقه شما آقای سعید وقت دارین که ما تایتل ما پاس شده و وقت ما تمام است. شما یک دقیقه وقت دارین، میتونین به این بیننده بسیار کوتاه جواب بگوین و از شما میشنیم. ما با تشکر از برادر ما که سوال کردن، سوالشان قابل ملاحظه است، اما اگر حزب اسلامی رسمان در نظام شریک می بود باز حق می داشت که همیت یک سوال بکنن. یکی اعضای حزب اسلامی رفتن و اوجا در پروگرام ها خود شریک کردن، این پالیسی حزب اسلامی نیست، اما به هر صورت اگر پالیسی حزب می بود فعلا در مذاکرات صلح شرکت نمی کرد و مستقیم در دولت می بود. اما این اساس حزب اسلامی در دولت با دولت مذاکرات کردن، مذاکرات صلح تا بتوانند تشکر آقای سعید. تشکر سعید لطف کردین. تشکر. تشکر آقای سعید. تمام دوستایی که شنیدن پروگرام جون کردن، عرض خواستم خواستن شما و از فرجویا و از شریفی سب ما نهایت جد متشکریم خواستن و از جناب خطاب نهایت متشکر هستیم که همین تو زمیدارم مساعد کردن که ما در این پروگرام باشیم
خداوند متعالی رو بازگردان باشن. تشکر از شما. تشکر از شما. تشکر با امید از این که در کشور جنگ زدی ما صلح بیاید و هر کسی که بتونه واقعا به صلح خدمت کنه موفق باشه. تشکر بیننده‌های عزیز. از حضور شما تشکر.